د ننني پروګرام دپاره موږ سره مرسته کړې ده سید فقیر لوبیا فروش او دادا جوس شاپ بینک روډ مردان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه منیر خان او تاسو ګورئ د عوامي نیوز پروګرام امیدونه. موږ نن د تحصیلي تغوی چوکلي کې موجود یو. دلته موږ تاسو ملاقات یو داسې نوجوان سره کوو چې دغه د خوشحالو ژوندۍ تیارو طرف ته تللی ده. دا څنګه تللی ده نو راځئ چې هغه سره خبرې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور نوم راته ووایئ. نوم جی محمد عادل دی. عادل صاحب سبق وایئ؟ جی آو سبق وایو. بس دا اوس بی ان شاء الله کمپلیټ شوله او را روان ماستر ته ان شاء الله اراده ده چې هغه به کوو د خیر سره. صحیح ده. عادل صاحب دا راته ووایئ چې دا حادثه څنګه وشوه؟ دا خو جی اوس چې تاسو کوم ځای کې موږ سره میلاو شولې یا هلته زمونږ ډیلی دا روټینو بس په دې لاره به راتللو. ماسخوتن ټیم څه ځای کې اذانونه شوي څه ځای کې جمع ولاړه وه. داسې زمونږ چې کوم خپل د کلي جومات دی هغې کې جمع ولاړه وه. نو زه موټر سایکل ته ناست وم او ماما مور راسره هغه شاته ناست وو. بس موږ په دغه ته چې کوم ځای ما وزوښودو دغه ځای باندې لاره کې غله ناست وو. بس هغې ما ته اشاره راکړه چونکې دغه ځای هسې خطرناک دی. نو موږ دغلته لکه داسې تیز به راتلو. موږ هغه پخوانۍ خبره وه دغه دلته بلا ده دلته پیریان دي دلته دی. نو په دغه ځای به موږ تیز راتللو. بس یو ورځ را روان وم دغه غله او دغه پیریان راته ولاړو. بس هغوی د لاسه دغه حادثه راله. هغوی موږ باندې ډزې وکړې. نو په هغې کې زما سره ماما چې و هغه په دې لاس ولګېدو زما د سایډ ولګېدو. نو بس دې سره زما سپاینل چې و ډایرکټ کراس شو. نو د هغې وخت نه کم از کم 2.5 کالو نه تقریبا سیوا کېږي چې د هغې وخت نه بس فلحال خپل ژوند په دې ویلچیر کې زموږ دی. کله چې ملګري چکر لځي یا په واده کې یو ځای شي او چې تاسو کله روغ وئ او تاسو هم هغوی سره مستۍ کولې منډې هم والې اوس خو هغه شي نشته نو چېرته معمولي غوندې خفګان زړه ته راغلی دی چېرته؟ یاره جي بس خفګان خو خامخا راځي ځکه چې دا داسې ژوند یو د وړوکوالي نه وي نو هغه خو سړي ته لکه ښکاره ظاهره چې دی پیدایشي داسې دی. خو چې کله دا در باندې راشي یو ښه لکه 17 سال او 18 سال تا داسې په منډه تېر کړي او یکدم ته په کټ کې کښېنې نو لکه دا ډېره ګران وي. خو بهرحال هغه خپلو ملګرو سره هغوی مې راوباسي ویل لکه راځه دې خوا ځو دې خوا ځو نو زه هغه زړه هغه تسلي وشي. هسپتال ته چې کله تاسو ویسلې او تاسو لږ ټیک شوی ګزاره مو شوه او تاسو ته پته ولګېده چې زه اوس نشم ګرځېدی نو ستاسو زړه څه وی؟ یاره جي دا خو زړه مې نه ووالی چې لکه زه ونه ګرځېدم نو لکه دا سوچ مې و چې زه لږه مسله به داسې د الارج د ډاکټرانو چې کومه رایه وه نو 6 میاشتې یا 5 میاشتې بعد ما هغوی ویل چې زه ته به سیټ شي او لکه دا دونه مسله نه ده. بس هغه امید کې داسې وخت تېرېدو دې وخت ته راورسېدو بیا چونکې د دې خپو دغه ماته محسوسه نه شو چې لکه زه معذور یم ځکه چې زموږ سره په دې کلي کې زموږ داسې ملګري دي لکه تاسو سره به اوس میلاو هم شي هغوی به ما سره لکه داسې ګپ شپ او چکر لبوز او کالج ته لکه دا اډمیشن م روانې هم دې ملګرو وکړو کالج ته ګینې ما دوباره اډمیشن نه کړو ځکه چې ما بی اې کې ما سره دا مسله راغلې وه دا 2 کاله ما بیا په دې کوم ډیسیبلټي کې ما تېر کړل لکه هغوی به زه کالج ته م بوتلم او داسې چکر به راله راکوو نو لکه الله دې د هغوی سره م ښه وکړي او الله دې ورته دې سیله ورکړي. بس هغوی به راسره راتلل داسې ګپ شپ او بس د هغوی سره په دې مذاق کې دا 2.5 کاله چې کوم دی دا تېر شو. خو لا فلحال مې لا زړه ته څه نه دي راغلي چې لکه آیا زه داسې معذوره شوم دا به څه کېږي ځکه چې
او بهر حال د دې علاج چې کوم دی ممکنه دی خو دلته په دې کنټري کې شته دی خو لکه یو خو د هغې خرچې داسې دي چې زموږ د وسه کار نه دی بل دا چې بهر ملکونو کې د دې علاج خامخا شته دی ځکه چې ډېرو ملګرو چې کوم دی هغه کړي دي نو د دې چې کوم زموږ د دې ملک واکداران دي د هغې مشران دي نو که چېرې زما د سپاینل علاج ممکن وي نو زما هغې ته خواست دی چې د علاج مطابق ما سره خپل زما څه امداد نه دی په کار زما د هغه هسپتال سره زما علاج په کار دی ما له زما امداد ما د ضرورت شکر دی شته دی نه زموږ داسې علاقه ده داسې خپل دی چې هغوی ما دی ته نه پرېږدي خو زما د علاج مساله دا ده چې ما ته لکه مین هسپتال ته ما د هغوی ته کنورټ کړي چې یو د دې علاج ستا د سره ممکنه دی که هغه په دې هیواد کې او که بهر هیواد حادثه وشوه او داجی ته پته وکړه نو داجی څه وی داجی خو چې دا ټول خلک یې پیژنیم او هغوی خو بس د هر پلار په زړه باندې د خپل بچي د څه ناسه لیدو هغه خپل د زړه هغه هر څنګه خو خپل بچی په داسې دغه کې نه لیدل غواړي خو بس دا د الله د طرفه یې راشي پکې اوس هم چې بیبي کله ګوري چې زما زوی په ویلچیر کې ګرځي او نور خلک دغه یاران دوستان منډې وایي چېرته دغه یې کړی داسې تاسو ته چې خامخا زړه کې خو به خامخا ځکه چې کېدی نه شي داسې زړه کې خو به خامخا راغلي وي خو لکه ما ته داسې نه ده محسوسه کړې چې لکه ته په داسې شوې او ویلچیر شوې او لکه داسې جړه او پیره لکه عمر له ماته لکه د وخت سره د تلو داسې تاکید کړی دی چې هر څنګه شولې خو د وخت سره به یو ځای ځي که یو سړی خدای مکه زما په شان داسې دغه شي که نه ډیسیبل شي یا هغه تر معذوري راشي یا هغه د خپل کړه وړه پاتې نه شي خو لکه هغه ته خپل همت نه دی بایلل پکار ژوند سره څه تړلي او څه د الله لیکي شوي هغه به الله تاسو ته رارسوي ځکه چې دغې نه خلاصي نشته دی خو چونکې د خلکو نه پکار دي چې کوم معذوره شي د هغه سره د نورو مطابق لکه خرې وي یا چلول پکار دي ځکه چې هغوی د دې نورو خلکو په نسبت باندې ډېر مستحق د خیره وایي شاعري مخکې نه کوې او که نه نه جي شاعري خو زما د 9th 10th نه دغه د زه لیکم کوم خو لکه بس چې کله دې ویلچیر ته شوی یم نو لکه دا 2.5-3 کاله وشو چې سیوا کړې م هم ده او بله دا چې ملګرو سره هم ماړه و داسې کله نه کله نو موږ ته به څه ووایې اوس ولې نه جي وبویم درته چې یو 3 شعر دي هم د دې بیمارۍ سره د ریلیټډ یو شعر دی چې ښه شوه چې د کلي نه یویستم ښه شوه چې د کلي نه یویستم ستا مینې خو قام قبیل کې سپک کړمه او زه خو د خپل مور او پلار نیازبین ومه زه خو د خپل مور او پلار نیازبین ومه ستا بیګار یخانه په زړه کلک کړمه او ورک دي شي چې نوم یې لا په خوله اخلم ورک دي شي چې نوم یې لا په خوله اخلم ورک دي شي په زړه غلبیل ټوپک کړمه عقیده دي د یقین سره سمې نه خوري عقیده دي د یقین سره سمې نه خوري دا غمونه خدای گو چې سړی نه خوري دا باقی پاتې روټۍ خانه دی غریب لورکا دا باقی پاتې روټۍ خانه دی غریب لورکا دا باقی پاتې روټۍ خانه ستا بچی نه خوري واپس ته زندګۍ ته راځو نو اوس تاسو څه کوئ ستاسو زندګي اوس څنګه تیریږي بس جی دغه سار کې خپل ورزش کو ایکسرسایز خپل ټایم مقرر کړی دی او د دې چې کوم د دې دوباره ویلچیر کې د کېناستو د دې ټول کریډټ چې کوم د زمونږ پېښور کې یو سنټر دی خاص کر د دې معذور دپاره جوړ دی پیراپلیجیک سنټر دی نو د هغوی ډېره مننه کومه چې لکه دې حالاتو ته خپل راوستم او لکه دومره څه راته وښودل چې لکه ته خپل د ورځې زندګي څنګه تېرولی شي لکه دا ته کټ ته ختل کېناستل دې ته راختل خپل د ژوند سره تعلق څه خبرې دي هغه کول لکه دا هغوی ټول ما ته راسې راکړل دا ویلچیر یا کورسۍ شوه یا ډانګوره شوه تاسو ته به میلاویږي صحیح طریقې سره دا راله هغوی راکړي دي بالکل دا پیراپلیجیک سنټر والا راکړي دي دا ویلچیر هم راکړی دی او بل د ورزش خپل سامان دی هغې هم راله راکړی دی اوس موجوده تاسو دې ټایم کې د ریپیرنګ کار کوئ موبایل ریپیرنګ کار کوئ بالکل او ریپیرنګ کار کوم ماما سره لګیا یې جی بالکل او د هغې دوکان دی هغې سره
موږ سره نن دلته کې د عادل خان نږدې ملګري موجود دي. نو راځه چې دې سره د عادل خان د زندګۍ باره کې خبرې وکړو چې دې د عادل خان باره کې څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رورې نوم دې راته ووایه. زما غفران خان نوم دی. غفران وایي دا راته ووایه عادل به تاسو چکر ولم تلي ډېره ودونه کوم تاسو سره وه اوس دې موجوده ټایم کې معذوره دی نو اوس هم سره بوځئ او که نه او عادل خو به مونږ سره چکر ولم تلو ودونو له داسې نور پروګرامونو له بتلو مونږ سره اوس هم لکه بوزو ارځي ته خو لکه داسې ځایونه پکې راشي چې د ده د تلو ځای نه وي که نه. غوبره دا راته ووایه چې کله تاسو ته پته وکړه چې عادل بېګا لګېدلی دی او هسپتال کې دی او بیا دې معذور شو ګرځېدو نو ستاسو زړه څه وی؟ زړه هم ډېر خفه و لکه ملګری دی که نه تلو راتلو به راسه کالج ته سکول ته مونږ خو هغه ټایم کې دا نه محسوسوله چې داسې به کېږي لکه مونږ ولاړو کلي کې د ماسخوتن مونځ جمع ولاړه وه د ده رور هم را سره روانو او بس دغسې کال وشو یو کس کال وکړو د ده رور ته وایي دغسې عادل او ماما چا ویشتل مینه هم ورسره اوس نور هم سیوا شوي ځکه چې هغه معذوره شوی د ګرځېدو نه دی. مینهوالو دې ټایم کې موږ سره د عادل رور موجود دی راځي دې سره خبرې کوو. بیا سار کې دا موټرسایکل سټارټېدل هم دته مشکلات لږ یا اکثر ځم یا کور کې نور څوک نو هغوی ورته سټارټ کړي بیا ځي دکان ته خپل کالج ته ځي کالج نه پس بیا دکان ته ورشي. دوستانو په دې حادثه کې د عادل ماما هم دې سره موجود و راځئ چې هغه سره د هغې په دکان کې خبرې وکړو. ماسخوتن کې مونږ چې دکان بند کړو نو تللو کلي ته نو دې پاتۍ سره دغلته اخوا یو لار راځي کنده چترال کلي دغلته څه کسان غلا ته ناست وو نو هغوی مونږ له اشاره راکړله هغې وخت کې عادل موټرسایکل ته ناست وو نو دوی ونه درېدل دلته هغوی را باندې ستا شانه ډزې وکړې نو هغې کې زه هم لګېدلم زما هم پکې د الله زخمي شوی عادل پکې بیا خو مونږ ته خو پته نه وه زه خو بیا دلته چې مردان ته یوړو کمپلیکس ته نو زه یې کمپلیکس اډمیټ کړم او دوی سیریز نو دوی پېښور ته یوړو بیا چې زه څلورمه پنځمه ورځ باندې بیا لکه لاړم دوی تپوس له نو دوی بیډ کې پروت ما ته خو داسې نه ویلې خو بیا چې کله کلي ته راوړه نو هغوی وویل چې دا داسې ما ته بیا هم نه وی خو ما ته بیا خپل پته ولګیا نو زه ډېر زیات خفه شوم ډېر زیات حد درجې خفه شوم خو ما په زړه کې بیا هم دا وی ما دا به ښه شي ښه به شي ما ډېر علاجونه عادل له وکړل تقریبا د لاهوره پورې د راولپنډۍ اسلام آباد پېښور نوم یې ځای ما یو نه دی پرېښی ته دی ما نه دی بوتلی او بس الله ته بله منظوره نه وي مونږ وایو چې لکه دی خفه نه شي او دی ونه ګڼي چې لکه اوسه پورې زه روغ یم لکه یو سړی پیدایشي بیمار وي لکه هغوی ته پته وي چې بس داسې هم بیمار یم لکه نه دا کوي لکه چې داسې یو روغ کس وي او هغه لاول روغ وي او بیا ناجوړه شي او داسې معذوره شي نو ډېره د افسوس مقام وي کله هم چې زه د عادل هغه روغ ټیم را یاد کړم نو بس ډېر زیات خفګان راځي د ویلو زه اوس نشم ویلی دا چې کله بهر ویني او ملګري ورسره یا کلي کې څه واده وي یا نور دغه وي ټول د دا ملګري پکې روان وي او دی ویل چیر کې نو زه ډېر زیات خفه شم. مننه چې ستاسو د عوامي نیوز چې تاسو دومره راغلي او د عادل تپوس هم وکړو او دومره د عادل باره کې مو معلومات وکړو ستاسو ډېره ډېره مننه. کتونکو تاسو د عادل خان د هغې د ماما او د هغې د ملګرو خبرې واورېدلې د دې دونه تکلیفونو باوجود تاسو د عادل په مخ باندې خندا ولیده خو د دې خندا شاته چې څونه تکالیف دي دا صرف هغه ته پته ده زموږ د ورور د حکومت نه صرف یو غوښتنه کوي د علاج او هغه هم ځکه چې د ده په علاج باندې څونه خرچه راځي هغه د عام سړي د وس کار نه دی د ده اواز به موږ حکومت ته څنګه رسوو نو په دې کې مینهوالو ستاسو د ملګرتیا موږ ته ضرورت دي ستاسو ملګرتیا موږ ته صرف دا هم رهي چې تاسو دا ویډیو دونه شیر کړئ چې دا موجوده حکومت ته ورسي او زموږ د دې رور علاج وشي او زموږ دا رور یو پیره بیا په خپلو خپو باندې وګرځي د امیدونو په پروګرام کې به یو بل میلمه سره بیا زیریږو د هغې پورې خپل رور منیر خان له ورکړي اجازت د لوی الله په امان.